بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتون کلب خان شیرپوس تاسو په خدمت کې حاضر دي. کتون کو نن پروگرام کې موږ خبره ترې کو د واپډې پاکله باندې او تاسو سره پته وي چې دی وخت کې خو لوډ شیډنګ دورانیه زیاته شوې ده، نو دی خو ګرمیم زیاته شوې ده، خو خیران په دیو چې کله د اختر موقع وي کله روژه وي نو په دې چې دا بجلی د کیمرا پیدا شي دغه ځای کې ډېر سوچ ته لاړ شو، ډېر سوالونه هم په دې ذهن کې راځي چې دغه ټیمونو کې بجلی وي خو چې بیا دی خوا شي نو بجلی غیب شي. ورسره ورسره کتونکو داسې میټرې لګېدلي دي چې هغه میټرې د نور سره چلیږي، بجلی نه وي خو میټر دومره سپیډ زیات شوی دی چې خلک یې خودکشو ته مجبوره کړی دي. داسې خلک چې په کور کې دوه کسه وي او دوه کسه څوک وي، مور او لور وي یا مور او درې څلور بچی وي، د ګټې وټې څوکې نه وي، یو پکې ځان ته لګولې وي، هغوی پسې 24,000 او 20,000 بل راځي، نو دا هغوی د کمې داخل کی. اوس هغوی چېرته کې غلطي وکړله دا هم یو غټ سوال دی، خو د دې جواب واپډې والا له ورکول دی، واپډې والا سره دې جواب نشته دی. بیا به هغه زی راځي زی راځي، یاره چټی وکاو دا چلو که واغه چلو که، خو کړېږي به چې شپارس نه وي نو واپډه کې چې کوم دی کار خوب نه کیږي، ډېر داسې هم کیږي چې خلکو پسې ښه ډېرې ډېرې یونټې وي او بس هغه غیب شي. چرته کې غیب شي هغه چل بیا دی واپډې والا له ورځي. کم خلکا چې موږ ورته په پښتو کې وو غټ خېټي، یعنی چې بنگلې وي 15 شپږ په کورونو کې سیګان لګولې وي، د هغوی هغه بیل چې کم دی دغه یتیمانو او دغه غریبو خلکو نه کم راځي. په دې اغله به د ننني پروګرام کې خبرې ترې کوو، مختلف اړخونه به د دې چیړو. په دې حواله باندې زما سره سینیئر جرنلسټ جاوید محمود موجود دی، هغه خپله چې کوم دی د دې حالاتو نه تیریږي، خو ځکه چې هغه ته خوم دغه میټر چې کوم دی رخ شو. اوس دام سوال دی چې میټر یې خو بمانه په شلم مالت کې لګولې وي پستنه کې، او بیا چې هغه پټ شي نو بیا به 1800 روپۍ چې کوم دی کسټمر داخلي، نو میټر هم زمانه رخ شو پټ شو، پیسې هم بیا زه جمع کوم. د دې مثال دا سر چې نادرا کې غلطي وشي، هلته کې نالایقه ناست وي، نوم کې کاپ او خان او خی او دا پرېږدي، نو بیا به اخبار کې ورکې 300 او 400 او 500 روپۍ په اشتهار ورکې. یاره دا غلطي چا کړې؟ دا غلطۍ چې کوم دی هغه خوم بیا هغه غریب سړی چې کوم دی د هغه غلطۍ ذموار وي. نو په دې غله به ننني پروګرام کې خبرې ترې کیږي، مختلف اړخونه به چیړو. جاوید محمود صاحب برکلی درته هم د وخت راکولو، څنګه یې؟ خیر حالات خري؟ نن خو ګرمې موسم لږ زیاتو، ګرمي بالکل زیات را خدي لګ وخت چې کوم دی موسم لک سازار شو. جاید محمود خود ټولو مخ کې زدا خبرو کوم، لکه وی میټر بار کې دی، میټر بار کې دوه کې کسٹمر ته څه پیدا شو، واپډې ته څه پیدا شو؟ میټر بار کې دوه کې پیدا نه دی کې نقصان شو، دې کې نقصان ګوره، میټر بار کې نه دی کې پیدا نه شو، دې کې پیدا ګیرو شو. ته کو ګوره واپډې محکمې ته نو اداري زمونږ مسله دا چې دلته کې کم یو راځي نو هغه دا نه ګوري، ادارې څوک هم نه ټچ کوي، عوام ټچ کوي، ادارې هم په خپل ځای باندې. زمونږ بنیادی چې سیستم روان دی خراب دی، نو د ادارو د وجې دی ستا اداره چې ټیکنی لکه اوس موجوده حکومت نه عمران خان وایي ما ادارې کلو پرېږي دي، ادارې به ته لې کلو پرېږدي چې تی ټیک کې نو کلو بیا پرېږدي که نه. چې ته اوس یو ما مخکې ویلو چې بې لګام ګوړه دا چې تا کلو پرې خدا بس عوام غر کوي. ګوره ادارې دلته کې کو ګوره نو واپډه نو په دې کې د دې اهلکار ګوره په 400 کې مونږ دا خبرې کوو، زما میټر ګوره زه تیم چې دا کمې خبرې کوم، په دې وجه زما میټر تقریبا 4 ځله جرمانه شوی، خو په دغه دغه سیزونه مونږ پروا نه کوو چې کله خو دا یوازې ته دی که نه، تا ته خو سره راله که نه، د دې نه ته تیریږي، ته 4 پیرې جرمانه شوې، خلک شپږ وته پیرې جرمانه شوي. اوس ګوره مونږ ته الف خان د دې مونږ ته پته چې میټر بار لګېدلې که نه، او دا پټ شو یا اوسودېده، نو دې ذمہ دار کنزومر نه دی، دې ذمہ دار واپډه ده، د دې تاوان به واپډه ورکوي. دلته که میټر ستا پټ شو د هغې به ته 1800 روپۍ جمع کړې، نو مونږ ته دې پته هم ده خو د هغې باوجود هم مونږ ولې جمع کړو؟ لکه ما بله ورځ جمع کړي ما ولې جمع کړي؟ دلته خو یار هلته خو بدماشان ټول ناست دي، که نه جمع کړې 1800 دې جمع نه کړي نو پسې بل بل کې 20,000 جرمانه راځي. فقط ستا میټر ډیمیج کی او ته بوی دا دیکې دغه 1800 روپۍ جمع کړې ستا میټر پټ شو، زما میټر غیب شو د شپې، لاړ لاړ بشي ول ب چې لاړ شو اپ ډیټا به توی لا اف ای آر وکه، چې اف ای آر وکي دا غې نه پس راشي بیا و اپ ډکی یو بل میزون لذي راځي. نزل ته کې غ سیستم دا سي روان دي، د موټر سایکل او سایکل او رشکو غلا مولي د خدا میټر غلا میټر غلطه پدی میټر کې سم لاویږي. یار زما په خیال چې دیکیو منظم داسې سیستم روان دی چې
زما څومره خیال نه دی کې دا به هیل کار ماته ملوث کاری لکه مونږ دا څوک یادول نه شو زما په خیال ځکه چې بعض ځینو کې مونږ دا ولیدل چې میټر ریورس شوی دی بعض ځینو کې مونږ دا وینو چې کونډۍ کالو سر لګېدلې څوک ولې لاس نه وړي بعض ځینو کې مونږ دا وینو کې یونټې ډېر زیاتې د هغې پسې بل یو مخصوص بل راځي د هغې وجوهات څه دي د دې ګوره که خیال وکړي تقریبا د دیر څلوېښتو کال نه ته دا اهلکار وینې که نه دا هم په دې ځایونو دي چار څه ځایونه دي بار نه شو میټر ریډر بس د یو سب ډویژن نه بل ته واړه بل نه بل ته واړه خو دی خپلې یو ټیکنیک دا جوړ کړی دی چې دی بیالې ځان له کاپۍ جوړ کړي ځان له کاپۍ جوړ کړي منتلی خبره منتلی خبره کم ساڑھے پنج سو روپے میاشت نه ایلی هغه ته بیا ستوری جوړ کړي کم سړی نه تین سو روپیه میاشت ایلی هغه ته بیا سپومبۍ جوړه کړي زبردست لکه میټر لیډر ګرځي تصویر کوي یا بل اور زمونږ یو بل صحابي ملګری نصرت حسین توپان هغه سره څه چل شوی دی لکه تصویر یې وست دی او په هغه دغه کې تصویر راغلی دی نو هغه تصویر چې ما وکته نو هغه تصویر چې کوم دی اغه دغه یونټي او د دې یونټي چې کوم دی اغه مختلف دي بل داسې دي میټر لیډر په بازي خلکو باندې ماخوار لګولې دي لکه ماخوار ته غستل کیږي نو د دې میټر لیډر څه مطلب شو کنه چې زه به اره میاش راځم او زه ورته چیرې ما پسې 500 لیکا ما پسې 100 یونټ لیکا هله خان ته یو شته خیال وکړه دلته کې ګورې وابه کې کتو ګور نو دوی سي د ستا تخکاری داسې چیرغ زړې کپړې بچا چولی چا به سادر پوګر اچولی چا بل ویل وی ګیره پرې هي خو ته د هغې اساسي چک کا د هغې پلاټونه چک کا تا ته پته ولګي په دې یو یو سټیشن باندې د هغې شل او دېرش کاله شوي دې ځای نه بار نه دي وتې خو د هغې اساسي ته وګوره او زما په خیال دا نظام دا 30 تاریخ نه دي و چې موږ به اساسي چک کوو که دې په صحیح معنو کې چک کړو ته به په خپله ووینې دا واب دی دا حال چې دلته کې د دې خلکو څومره اساسي روزي خو زه د یو بل شي ته حیران دا یم چې لکه اوس زه انټي کرپشن محکمې ته تو وګوره که نه انټي کرپشن الف خان پاره اداره کې کرپشن خو کلو شروع دی که نه خو دلته انټي کرپشن طریقه کار ته تو وګوره انټي کرپشن ته بس کې مثلا ته ولې لاړې ته وته چې یاره واپډې والې مانه پیسې غواړي ابه تا ته څه وکړي ابه تا له در کړي تا ته به یاره داسې کار وکړه دا 500 دغه وکړه یو دوه لوټه راکړه په هغې به ته دستخط وکړي دلته کې به ته راشي هغه به هم ته په خپل لاس چې ته وابډۍ که پولیس هر څوک چې یا پټواري هغه له به هغه لوټونه ورکړي دی به باندې په هغه ټیم چاپه ووایي په هغه ټیم خو ټیک د تا هغه سړی ونیوه لکه که خیال کړو مخکې بس دی صرف زما په ټول عمر په یاداشت کې دغه دوه کسه نیولي وو یو یو پټواري یو بل کس نو هغه خو ټیک ده هغه خو درې څلور ورځې پس روزي ضمانتي وو چې ځکه زموږ انصاف نظام همداسې دی هغه خو روزي خو بیا ستا لپاره د ټول عمر لانجه جوړه شوه ځکه چې ټول عمر به تا پسې بیا 15-20,000 بل راځي کې واپډې خلاف وي دغسې کې پولیس خلاف وي نو بس زما په خیال چې په میاشت کې به دوه چکرې بیا تاڼۍ وي ډېره زیاته مننه کوم ډېرې مهمې خبرې دي زموږ سره شریک کړي کتونکو مختصر پروګرام کې ما وکړو خبرې ډېرې زیاتې دي او بیا هم په دې کې دا ایشو نه ختمېږي د واپډې ډېره مهم ایشو ده خو یو دا خبر راله چې میټر ورک شي نو بیا هم 1,850 روپۍ جوړي بله خبره دا راله په 400 کې چې دا کیمرې سیستم یې راوستو نو دې سره یو خلکو ته ډېره زیاته پیدا شي د هغې موږ سره ژوندۍ مثال چې کوم دی زموږ یو بل صحابي ملګری نصرت حسین توپان دی چې په میټر کې یو شانتی یونټی دی په تصویر کې په بیل کې بل شانتی یونټی دی نو دا هغه ټول سوالونه چې دی واپډۍ والا لورکول پکار دی خو زه ورته دا وایم چې د الله نه یاریږي سزا او جزا خوشته دی نه د ملکي حکومت شته دی نه د عوامو ته چاپام شته دی نه خو موږ په انسانیت خبرې کوو او موږ په دې خبرې کوو چې خپل ګریوان کې سرخ کته کو بیا خلکو اغلا کوي د اغلا ته خو تاسو جوړ کړه کنه تاسو په لیک په قایقو مبنی بیلونه د خلکو په سرو لګي نو څوک بم غلا نه کوي کتونکو ان شاء الله بیا به راځو تر هغه د ملک خان شیر پو تاسو نه زیات تخلي په دغه شیر سره چې پرې کړې خدا دغه جبه په چاړه دغه صاحب حق خبره چې د زور مخکې کول نشي د لویلا په امان.